أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الأعراف رجالا أو آواز بوكي هغ خاوندان دا اعراف نم مقام رجالا سخلق تاس سڑوتا یعرفونهم بسیماهم چی پیجنی بدوی دغی سڑو لرا پا علامات ددوی سرا قالوا نوی بورتا ما اغنا عنکم جمعکم چی دفع نکڑوستاسونا یا پکار را نغلوستاسو جمعکم هغدل پریستاسو یا جمعکم اغد جمع کولد مالونستاسو وما کنتم تستکبرون او نها غس چتاسو بکم تکبر کولو اهؤلاء الذین آیات دا کسان هاغ خلق دی اقسمتم چتاسو بقسمون خورل لا ینالهم اللہ برحمت چی نرسوی اللہ تعالی دویتا مہربانی خپل لرا رحمت خپل لرا ادخلوا الجنت لا خوف علیکم داخل شی تاسو جنت تا نبوی سیر پتاسو باندے ولا انتم تحزنون او نبوی تاسو غمجن ونادا اصحاب النار اصحاب الجنت او آواز بو کی خاوندان د جہنم دور اصحاب الجنت اہل جنت تا خاوندان د جنت تا ان افیضوا علینا من الماء چه راتوی کئی پا مونگ باندید اوبونا مونگ للگی یخی اوبرا کئی او مما رزقکم اللہ یا حاغس چه درکڑی دی اللہ تعالی تاسو تا چه کم رزق خود باق تاسو تا درکڑی داغی نسرا کئی قالوا نوی بورت دا جنتیان ان اللہ حرمهما علی الکافرین بیشک اللہ تعالی حرام کری دی دا دوار پا کافرانو باندے الذین دا کافران حاغ کسان دی اتخذو دینهم چی دوی نیول دے دین خپل لرا لہوا ولعبا لہوا عبس تماشا ولعبا او لوبے وغرتهم الحیات الدنیا او دوککڑی دی دوی لرجوند دنیا فالیوم ننساهم کما نسو لقاء یومهم هذا پس نن رزی منگ پریگدو دوی لرا لکه سرنگ چی دوی هغه هیر کڑے و اغا ملاقات دورزی دوی چی دادا وما کانو بی آیاتنا یجحدون او هاغا چی دوی با انکار کولو زمونگ دا آیاتننا وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ او یقیناً ورکڑیو منگ دویت کتاب لرا فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ پا تفصیل سرمو بیان کڑیو پدی کتاب کے عَلَىٰ عِلْمٍ پا غخپل کامل علم سرا ہدو ورحمتاً پدس حال کے چوو دا کتاب ہدایت او رحمت لقوم یؤمنون دهاغ قوم دپارا چه حقی ایمان راوڑی هل ینظرون الا تأویلہو دوی انتظار نکوی مگر دا انجام دا انکار دا دغی کتاب یوم یأتی تأویلہو ہاغ ورس چراشی اغا انجام عاقبت دا انکار دا دوی دا کفر دا دوی دا انکار دا دوی دا دی کتاب نا دا دی دا احکاماتنا
یقول الذین نوبوی هاغ کسان نسوه من قبلو چی دوی هیر کڑیو دی کتاب لرد مخکنا قد جاءت رسل ربنا بالحق یقینا راغلیو رسولان در رب زمونگ بالحق پا حق سرا فهل لنا من شفعاء فیشفعو لنا آیاشت دے زمون د پارسوک سپارش کونگی چه سپارشو کی حقی زمونگا او نردو او یا واپس کرلے شمونگا دنیا تا فنعمل غیر الذی کننا نعمل چه من عملو کو علاوه د هاغنا چه کم من عملو نکول پا دنیا کی قد خسروا انفسهم یقینا تاوانی کړي دي دوی ځانونو خپلو لرا وضل عنهم ما كانوا يفترون او رک بشي د دوی نه هغه څه چې دوی به د ځان نه جوړول